د پاسون ډېرو قدرمنو کتونکو د سماعت انجم لخوا د مینې خلوص نه ډک سلامونه قبول کړئ. ګرانو کتونکو نن د سیدو شریف ګلکاده کې د خوشحال په بسکول کې موجود یم او دلته کې یو ساینس فیسټیول لګېدلی دی چې ماشومانو پکې قسمه قسم پراجیکټ تیار کړي دي. دغه پراجیکټ به هم تاسو باندې ګورم. ماشومان سره به خبرې ترې کوو. د کوم مېلمانه چې راغلي دي د هغوی نه هم د دې حوالې سره پوښتنې کوو. راځئ زموږ سره. فیوچر کې زه آرمي ډاکټر جوړېدل غواړم او دا زما یو ډریم دی، دا زما اوبجیکټیو دی چې زه آرمي ډاکټر جوړه شم او زه د انسانیت خدمت وکړم، انسانیت هیومینټي هیلپ زه وکړم. نن ما جوړ کړی دی سینټریول موډل. سینټریول موډل چې زموږ سره دی دا سپینډل فایبر جوړی او دا سینټریول موډل چې دی که نه دا که زموږ په دا یو اورګانلي ده، په یو اورګانیزم کې دا پریزنټ دي. که دا سینټریول په یو اورګانیزم کې پریزنټ نه وي نو زموږ چې کوم سیل ډیویژن کېږي هغه به بیا نه کېدو، ځکه چې د دې فنکشن زموږ سره دی، د دې کار زموږ سره دی چې دا سیل ډیویژن کوي. نو که چېرته دا زموږ په بوډي کې نه وي نو بیا به زموږ سره سیل ډیویژن نه کېدو. دا ما هایډرالک لفټ جوړ کړی دی. د دې زموږ سره فایده څه ده؟ دا چې دی دا زموږ سره دا فایده ده چې موږ د خپل لایف نه څنګه د فیولز دا کم یوز چې که نه کم مشینز وغیره کې چې نو هغه کمولی شو. لکه څنګه لکه اوس فرض کړه موږ سره سټیشن والو په کوم کې چې موږ ګاډي وینځو نو هغې دپاره هغې لفټینګ کول کار لفټینګ کول لپاره خپل مشینز لګېدلي. نو هغه مشینز چې پای کې فیولز یوز کېږي نو هغه فیولز چې دی هغې نه چې کوم ګیس وځي کلوروفلوروکاربن نو هغه زموږ اوزون لیر سره اډ کېږي نو هغه موږ ته ډېر نقصانات رسولی شي. نو دا د دې زموږ ته فایده ده چې موږ که فرض که په هغې کې موږ د واټر یوز وکړو نو هغه به زموږ هیلت هم نقصان نه رسوي او زموږ اټماسفیر چې هغه به صفایي. په خوشحال سکول اینډ کالج سیدو شریف سوات کې د ساینس میله ډېره په خوند رنګ سره روانه ده. په دې سرګرمو کې د بېلابېلو کلاسونو ماشومانو په ګڼ شمېر سره شرکت کړی دی او خپلو ملګرو سره مېلمنو ته د خپل فن تحقیق او تجربو څرګندونې کوي. په دې موقع یوې ماشومې د خپل جوړ شوي واټر پلوشن په حوالې سره پاسون نیوز ته وویل. واټر پلوشن داسې جوړېږي چې څه ګندونه یې په کورونو کې دا مونږ خوړونو ته اچو، د دې د لاسه اوبه هم څښاک کېږي او هغه اوبه خلک څکي نو خلکو ته بیماریانې راځي. او دا کورونه چې دا کم ګندونه راځي دا مونږ په لارو کوڅو کې اچو نو د دې نه څښاک بینونه او دا راځي نو هغه بره تیزابي بارش جوړی، هغه بیا تیزابي بارش ورېږي نو هغې د لاسه هم خلک ناجوړه کېږي. فرسټ اف آل زه به تاسو وایم چې دا چمنیز مونږ ځکه لګوو تاکې دې کې چمنیز کې دننه چې کوم سموک او دا خطرناک ګیسز چې دي او ډسټ پارټیکلز دا هایډ باندې مونږ پرېږدو او دا کم انوایرمنټ چې دی دا لکه څښاک کېږي نو دې کې ګرینري زیات وي که نه. او په بس مونږ راځو فیکټریز او هاوسز دا ګاربیج مونږ څنګه کنټرول کول شو. فیکټریز او هاوسز کې چې کوم ګاربیج هغه مونږ ریوز کړو نو دا کلین انوایرمنټ به مونږ هغه کولی شو لکه زموږ سره به کلین انوایرمنټ وي. د ساینس له وجې نه زموږ په ژوند کې ډېرې اسانۍ راغلي دي. په دې نمایش کې که یو طرف ته د سکول طالب علمانو ته د خپل تحقیق کاره کولو او په هغې باندې د یو بل سره د خبرو کولو خوندورې موقع میلاو شوې نو بل طرف ته دوی د ساینس او فني تعلیم د اهمیت نه په عملي توګه خبر شو. سږکال په سلګونو ماشومانو په دې میله کې شرکت وکړو او لوی وړو پکې ډېره دلچسپي واخیسته. ما راخ کړی دی واټر روډ هیټر او زه په ګریډ 8 کې سبق وایم. نو دا واټر روډ هیټر موږ له فایده سره کوي چې د چا څه نه خرابوي نو هغه به وایي چې موږ ګرمې اوبه یوز کوو نو موږ دا به سویچ چې دی دا په بورډ کې کیږو او چې لږ ساعت بعد بیا دا وباسو نو اوبه به ګرمې شوي. سر دا ما ویکیول راخ کړی دی. سر دا زما سره فیولډ فلیکس دی مطلب لکه یو شاپر په شانتي دی. دا سنګل ممبرین بانډډ دی. دا په انیملز کې چې دی که نه دا وړوکی او دا چې په پلانټس کې راشي که نه نو دا بیا هغه واړه ځوانه یو ځای کي د هغې نه یو غټ راغی د خپل خوراک چې دی که نه هغه د فوډ ویکیول په شکل کې اخلي او یونیسیلر یو سیل والا کم دغسې که نه سیلز چې هغه نه دی هغه خپل د خوراک چې دی که نه دی بس وباسي دغه باندې اکسکریشن کوي د ویسټ مټیریل ویکیول په ذریعه باندې کوي دی وباسي. او ما چې کوم پروجیکټ راخ کړی د هغې نه واټر ډسپنسر هم دی او په دې پروجیکټ کې ما ګتۍ استعمال کړې ده، پوسټیک مې استعمال کړی ده، بوتل مې استعمال کړی دی او سټرا مې استعمال کړی دی. او دا کار څه کوي کله چې موږ د بوتل نه سر کولاو کړو نو مدینه په سټرا په ذریعه اوبه راوځي او کله چې دا موږ بند کړو دې نه اوبه نه راوځي. دې وجه دا ده کله چې موږ د بوتل نه سر کولاو کړو نو ایر چې دی هغه بوتل ته لاړ شي او بیا د کمې اوبه چې دي هغه ایر چې دی هغه د هغې په دباو راشي نو د هغې نه بیا د سټرا په ذریعه اوبه راوځي او کله چې موږ د بوتل هغه سر بند کړو نو هغې نه اوبه نه راوځي. د دې دا ریزن دی ځکه چې د دې بوتل لا سر چې دا بیا بند نو ایر په هغې کې بیا نه راځي. ما یو ټایپ اف موډل راخ کړی کوم چې زموږ ټول لاس
کم عام او هند ډیفاین کوي په هغې مونږ خو هسې لکه په بکس کې دا پړاو کړو چې دا څه دي خو سر مونږ هغه مخامخ سره هغه ونه وینو چې هغه څنګه رخ شوي دي سر مسلز او آرمز چې کوم دي هغه ډېر زیات ضروري دي زموږ ټول بوډي دپاره زموږ ټول بوډي کې مسلز لګېدلي دي کوم چې هغه زمونږ کمبونز چې دی هغه الاستیبل هغه کوي ما یو ریسپایریټري سیسټم جوړ کړی دی هغه زموږ دپاره اوس څنګه اهمیت لري دا زموږ دپاره ډېر زیات ضروري دی چې موږ څنګه چې موږ ساه الو انهیل کوو او اکسهیل کوو د دې زموږ په دا ماحول چې دی دا هم زموږ دپاره دې باندې هم افیکټ کوي ځکه که نه چې زموږ لنګز پیپړی کار نه کوي نو هغه زموږ دپاره بیا ډېر زیات مشکل دی د سروایو کولو دپاره موږ ریسپایریټري سیسټم جوړ کړی هایډرولیک لفټ جوړ کړی دی سر په دې کې صرف موږ سرنجان لګولې په هغه کې سر ترموپول استعمال شوي دي او سر په هغه کې چې څه کېدي نو هغه چې هغه سرنج چې څه کوي نو یس سر په مخکینی ورځ کې چې ګرمي او بجلي ته دي که نه د هغې لپاره موږ یو فین جوړ کړی دی چې هغه به موږ په یو بیټرۍ باندې په ډي سي موټر باندې په هغې کې استعمالیږي نو هغې لپاره سر هغې کې موږ یو دوه سرنجان لګولي چې کله هغه زور اخلي هغه بیټرۍ چې کلکه کړي نو زور اخلي نو چې لکه کمزوري خلک نو هغه سرنج اسانۍ سره باندې پوش کړي او هغه بیا ودرېږي هغه فین په دې ساینسي میله کې د خوند خبره دا هم وه چې ماشومانو به راغلو میلمنو ته په اردو پښتو او انګریزي ژبه کې پریزنټیشن کوو لیکن د بحرین سیمې سره تعلق لرونکي یو وړې ګلالۍ دغه پریزنټیشن په توروالی ژبه کې صدارنګا بیان کو میرا نام ابیہ گلالئی خان تھو اور آپ بحرین سے تھے मैं एक एयर कूलर सवार तू एक रेस्पिरेटरी सिस्टम सवार तू और एक लंग्स मॉडल सवार तू एक मोए वाटर साइकिल सवार तू मोटर साइकिल मैं इसी के सवाल तू क्योंकि खला गासी जहन में सवाल तू के हगासी वो खेदा ये दौर भी खेदते हुए और लंग्स मॉडल में इसी के सवाल तू क्योंकि इसमें मैं प्रेजेंट को दी के इंसान के शीश घिना दूधा से शीश खामुड़ घिना दो और किसी के और एयर कूलर में इसी के सवाल तो है दी एचर ज़्यादा गर्मी शी और खलक भी गर्मी दे हैं कहाँ चलो इसी के मुझे सवाल तू ताकि वो खलक आए पशई के मो सवाबादी आज मैं मिस बनाई कि तो मैं स्कूल गया मतलब मैं लुड़ क्रिएटिव था मतलब लुड़ा मैं पता घड़ई के मोह में का ख़ास बात छी मोह खेदे क्रिएटिव थी और मामूड़ लेकिन तो मैं स्कूल गया तो उन्होंने सेट सवा और हर की الله حافظ د خوشحال سکول اینڈ کالج په دې میله کې د ایجوکیشن ډپارټمنټ غټ غټو افسرانو سره د پرایویټ سکول ټیچرانو هم شرکت کړی و د سواد سیدو شریف د زده کړې د یو لوی مرکز جامزیب کالج پرنسپل وایي د ټیچینګ لرنینګ پروسس کې د تمنګ لګا یو زم سره کریکولر اکټیویټیز بل زم سره کو کریکولر اکټیویټیز نصابی سرګرمیا او هم نصابی سرګرمیا دا اکټیویټیز کوم دي کنه دا د وړو لپاره د ماشومان لپاره ډیر زیات هیلدي ډیر صحتمند او ډیر لکه ښه اکټیویټیز دي ولې چې دا اکټیویټیز کوم دي کنه دا د ماشومانو د فیوچر لپاره د مستقبل لپاره په عملی ژوند کې ډیر غټ رول ادا کوي کم ماشومان چې په دغه شان اکټیویټیز کې حصہ لري په سکولونو کې هم دغه ماشومان لکه په فیوچر کې په مستقبل کې د ډیر کامیابی د ساینسي میلې لیدو لپاره راغلی د خیبر پښتونخوا هایر ایجوکیشن مخکینی ډایرکټر وایي چې د ماشومانو کوم ماډل تیار کړي دي د دې نه دا اندازه لګي چې د دوی ټیچر او منیجمنت دوی سره ډیر زیات مهنت کوي دوی کوم ماډلز جوړ کړي دي نو دا غینه دا پته لګي چې د دوی ټیچرز او د دوی منیجمنت د دوی سره ډیر زیات مهنت کوي او کوم سټوډنټانو چې دلته دا پریزنټیشنز وکړل نو هغه اپریشیبل لکه هغه لزداد ورکوم د ایجوکیشن یو خو کریکولر اکټیویټیز چې هغه کې به امتحان اخیستل کیږي خو دا غي سره سره بیا کو کریکولر اکټیویټیز دي نو په کو کریکولر اکټیویټیز کې لکه دا ساينس ایگزیبیشن چې دی دا یو پارت دی او په دې کې د سټوډنټانو ذهنونه کولويږي ځکه چې هغه سوچ کوي او بیا د سوچ نه وروسته لاس استعمالي او ذهن استعمالي او شیزونه جوړي او هغه بیا لکه پریزنټ کوي هم نو داسې سټوډنټان چې کله د سکولونو کالجونو یونیورسيټیانو راوځي نو دوی ډېر فعال سټیزنز دي نو دا امید ساتل کېدای شي چې دا اکټیویټیز
د یو فعال سټیزن په جوړولو کې ډیر ښه کار کوي. د خوشحال سکول اینڈ کالج مشره هما شاکر هم نن ډیره خوشحالي څرګنده کړه او ویل چې د سواد جنکو دا ثابت کړه چې موږ یوازې د کچن کار نه بلکې موږ ایجادات هم کولی شو. ټولو نه لکه زه چې خوشحال یم نن ځکه چې زموږ سواد ګرلز لکه د سواد جنکو دا پروف وکړو خالی موږ د کچن دپاره نه یو خالی زموږ کار کوره حده پورې نشته. Like we can do anything. We can prove ourselves in every field of education. لکه دوی ایجادات کولی شي دوی ریسایکلینګ کولی شي دوی اویلیبل ریسورسز کې ځان نور مخته کولی شي دوی که موږ غواړو زموږ سواد په ترقي کې زموږ سواد ترقي په لاره لاړ شي موږ غواړو چې زموږ پاکستان مخته لاړ شي نو ډیره زیاته ضروري ده خالي وس به هلکان نه جنکۍ به هم د میدان کې به مخکې لاړ شي. او ساينس فیسټا د دې نوم مطلب هم دا دی چې دا د ساينس ایگزیبیشن نه دی دا د ساينس یو تهوار دی او دا به یو ځل به نه دا به جاري به موږ ساتو او دا به بالکل دا مریجي او نور رواجونه دا به ختمو او زموږ به رواج ساينس ټیکنالوژي آرټ او کریټیو موټیویټیو او ډیولپمنٹ دا دې کې زموږ جنکۍ به مخته ځي انشاءالله. د پروګرام په اخره کې میلمنو ته د خوشحال سکول اینډ کالج له طرفه یادګاري شیلډونه ورکړل شو چې دا موقع به ورته بار بار یادوي. ګرانو کتونکو تاسو وګورئ چې په خوشحال پبلک سکول کې زیاتره ماشومان او جنکو هغوی پراجیکټ تیار کړی و. د دې نه دا ثابته ده چې ماشومان جنکۍ یوازې په کچن کې نه بلکې هغوی په ساینسي دنیا کې هم یو اهم کردار ادا کوي. دې سره زموږ د پروګرام وخت پای ته رسي. د راتلونکي یو بل پروګرام پورې د کیمرامین اجب خان سره سمد ادمین له اجازت راکوي. په لوی الله مسپارم د الله په امان.